نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين جب من رب پتا بند پیدا آکلا تلک ما پا اغوث پلردا اس داستان من وفا کی جفا ما داستان جفا قبلا پوفا اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم صدري محترم اوما معزز مسلمانان ضرور خدای مشرد ما په کامل ایمان خوشاله کړ آمين او د مرحوم منور شاه بچا الله تعالی دې دغه قبر مو خشته کی آمين او الله تعالی دې په اسمان دو تا صبر جمیل ورکی د دای دا څومره کوشش د ایصال ثواب په غرض الله دې دا قبول او منظور کړي او د دې پوره ثواب دې د خدای پاک منور شاه بچا تم داغو حدیث سے تم داغو نیکی تم دری سواب انہوں نے سکتا کہ دا شریعت سے کمی را گئی اللہ دو قدیب و لفر کی اللہ نے سو تکو سنیشی کولے کہ سو بخی نسو کے منکو لے نیزی
و دا ټول د نبی علیه الصلاه والسلام صدقه ده. ګنې پخوانی د نورو پیغمبرانو امتیانو د هغوی په خپل عملو د بل په عملو نه بخېږي او نه ورته خیر میلاوي. دا د نبی علیه الصلاه والسلام یو شان دی چې الله تعالی غله ورکړی چې ستا امت نه ما دوه قانونه ورکړل، یو مې ولا عدل ورکړ او بل مې ولا فضل ورکړ. دا عدل به هلته کېږي خو دلته خو یې فضل دی که یو نیکي دو که نو الله یې په لږ ځان قبول کوي. که چاته مې وبخله نو هغه ته هم ته خیر ملایي. خو شرط دې کې دا دی چې خدای قبول کړي اس قول باندې نه چې قبول نه شي نو بیا به اس تو حکومت نہ تنخواہ اخلی نوکر نہیں ہے وہی تنخواہ رہا میں سرکار نہ رہے پر ماں باندھ دادا سے دانی کھائی کہ دادا قبول کر بیا بستا منتا اور تاتا کون تو بخیر ہے ادا قبول کا چاہ کھا رہے دادا قبول کر چ الله تبارک و تعالی شان رضا شي بس داغا غدی کی مړ تر نشي ژوندو ته نشي پخپل پر ته خیر ور کوي او چې چاته بخي هغه تم خیر ور کوي. د دلدا د علماء دا محفل او د دې دادا ملمنو د قربانو د خیرات د محفل الله دې دا ټول قبول او منظور کړي. آمين. سره ما دا وی چې مؤمنان نه پکارې الله فرمایي چې زمانه نبی دا زما محبوب دا د ځان نه ګران چې وتونه خو دا نه ختمي دا چې وتونه ولا چا ورکړي دا ستاری دی چا دی دا رب خپل ستاری دی دا چې وتونه ولا خدای ورکړي خدای دې د پاره ور کړی دي چې زما حبیب ته سپکو. سبحان الله. زم دا د سپک کار نه بلکې دومره ګرانه ورته وګورئ چې ځانونه دې قربان. سبحان الله. او رښتیا چې ځان ته قربان مې ټول ایمان به څنګه یو شو. سبحان الله. دای چې کني خوړلې مې تکي دي تاسو نه دي خوړل پکا دا یاد وکړئ په اسلام د دین نوم سره د دې اسلام معنی سره دا د مسلمانۍ معنی سره خدای پاک په تاسو نوم غوښتي وخدې باندې یقین نه د مؤمن به یقیني کوي دې باندې اسلام تمام احکام تقدم نه هادي دې وی نه مونږ نیو برابر نو کله به برابر نه چې خلق دې برابر کې نو بیا به برابر
دس آدمی کو اسلام پر آؤ نہ بڑھ بول کر کے دیا ایمان ختم نہ کر دا تمام جہان میں محبوب سبحان اللہ یار دین ما دی سی نو کی تقریر کول دیر دیر تک دل میں کو نہیں اور سوری بیا ما تو ہی راز استاد راز لا کے میوج وی دیو یہ مقابلہ کی دی یار دل دم رخلا پیمان ہوئے داد دا سارے ہوئے وہ کئی ہوتا جوار کر پیمان ہوئے تم رخلا برا جوار زمود اسلام دا محبت اللہ دعوی دا ملگا او عمل دا ندا پناما دا دا پنون دا اوہو بھائی دادا اللہ تبارک و تعالی سرا تا اقرار کرے گی گواہی نہیں کرے گا تو پرب ہر شب ستا سو سارا کار ندی مال سارا کار لے ندی زان سارا کار لے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بی ان لهم الجنہ سبحان اللہ بابا جی ختم کر ڈاکٹر رحمان بابا جی ختم کر چمی نر پتھا باندھ پیدا تھا انقلابی دے بلا میرو کل کو غریب کرب زبیر او قبل رحمہ دی پہ اسلام جا تاس ندا خبر کو سدا منور شاہ باشا پخپن کو زبان دے مرسل کل افسوس لارے ہوئی سوگ دبل دلاس مرسل دان تخی چې مرد را یاریږه ما مرد نه دی چې پکور کې نه چې کنده نو تاسو به مرد نه دی
قل للموتى الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. كتب ربنا المخ من دوي نغمر سنر تمخل تحديدي سنتي دم ہوئے گا چھے دیکھے مرد دا نکو دیکھے غم دا نکو دیکھے خوشحالی دا نکو نا چھے دا اللہ دا رسول رضا را تشوری او زنان را را او محمد رسول اللہ کی بچے وردگر کی زندگر ما اولید بدیت جهاد کردی تو جنگ کردی تو کافر سارا جنگی نو دادا ماما چمن دان سر اللہ نبی علیہ السلام وقت دا سوچی ویدہ کجھے دو معصوم ادا ندر جاہیدین مرحم پکے کولشی او ندر جاہیدین دور اولیشی کاغران و معصومان باند رحم کا دا طلبو دم بودهی پشراد ورتسود محبوبات زما بچید مرحم بچید دا که زما بچید مرورون دا نچد کم جاید جاری محبوب دا زما بچید رگال کا تم رمی تیزا جہاد مکارا شد و این ایر دامو برابر مجید آکل بسوئی برابر تب شرکت بوست دا ساہران موسیٰ علیہ السلام کا رحمت دی فرعون را چون لکھ دی رو رسیدو لست دی مقابلہ شروع حقیقت اول کمال ہے فرعون یہ اعتراف تکو اور تیری یہ خبر نہ تکو سارے پیغمبر دے اور دد بال دم دم نہ چلی سبحان اللہ یہ ولی میں ہمت کوئی ولی میں شرم ہو مخ یہ سارے پیغمبر دے زمون بہت ظاہر بانی شہر چلی تو پا پیغمبر نہیں چلی خب ادائی کی پا آیاتی کلا ویننا مختلف مختلف نتول فیضی نفرعون ویز تاب تکلوبا ایکل سالو وقت سکم وقت میں واقعی کت میں در سمخ رسولو شکر نیو پچھ او بیا تامو ور مخی کنو ولی کت میں حقیقت مالوک و سندے من آمن تو بی موسا و آمن یارا لفت یارا دیم او مازیزر در مخی شہیدان دارا سبحان اللہ نی پوچھ کرے نی روزہ دی گلنا اولاد جنتیان لن کار یا بزرگ نشاتا بوسو کو ورطمی چھو دختے رسا او دختے کی بیکت پسک لگا چیلو باسا روچی اوسا تا حجون لالا لگا دیر رضا میں پکا
ابو ذر ورته وای ویو قدم قلب کیدا نو بل قدم دې د یار قدر کړ. سبحان الله. یا رسول الله لنده خبر نر ته دومره وګه نه ځا په موقع دا کړو ته به څه وایې راځي. قران قران واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى. خدا نفس مخالفت ہوگا بس جنت کا دیا بل چاہیے. یلا نبی نے بسرے آگا سرے میں قربانی کی چاہا نفس اشاک ہی جائے. جی بابا جی ہو لے رہا خشتا خبر آجا خبر میں زدما دے رہا ہوا ماں مدرسیہ تشارا تاتا تمست تاوت رسیہا تمخ ماتا تشاکا مانا تول مخلوقات میں تخشتا کے رہا ہے ستا خشتا والے مانا دین مخلوق نے رسط و المخلوق پہ دا داگر تول مخلوقات میں تخشتا کے رہا ہے دادا محمد رسول اللہ نے میرے رسط پر نبی پیدا دیکھ رسط پر محب قسمہ کمالا کر دمالا ختم نباس دین رسط صلح پر یا رسول اللہ دوبر خشتے مید راکے نمونگ بکا دیچے مید دی خشتا صفت کرا زن لگدا سے انجم دو اور سرزان خشتت کرا پس بعد سارے خشتت کیا مات سارے خشتت کیا اولاد سارے خشتت کیا لیکن یاد اسا تھا پدین سارے دا سے خشتت کیا پدین داروں دا سے کلک خشتت کیا چبیا والا لا سنم کلی پپیزار جگرن کئی خوش مرشی جائے با خورت سلام کئی پیمان جو ہے دردین سمرا خشتا والا ممکن یو تر دال دادی من در دال دادی ممکن سے کل دال دادی نا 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 النبیو اولا بلدی مومنان لو حکمکان او ایو نبی علیہ السلام خشتہ لے کرے اگر دا خوم لے سمون سر پا دے خوم لے سمون سر پا دے خوم لے سمون سر پا کار دا سمون سر پا دے خوم لے سمون سر پا دے خوم لے بخش نبی علیہ السلام لازمہ کیا لے نعم قد مكث هذا الزمن كان جود نبي عليه الصلاة والسلام جن فرمائي لما شان يوم الله تعالى دے مخلوق کی عیان دے يوم الله تعالى ما شان ترى تاسو د مفسرین نه تاسو په دې تاسو علماء نه تاسو چې د آدم علیه السلام نه تمام مخلوق پیدا کړل محمد رسول الله پکې دایو د تاسو نبی علیه السلام والسلام مطالب و عزت خپل دعا یې ما وضعت فيهم رسول الله ولي کبري نبی سمرا خشتا دے سمرا آلا و آلا دے ملا لقاری دے کی وی دا عرش دے دا نبی دا اللہ دا نبی قول اللہ تعالی دے سبحان اللہ لکھا دے اللہ خاص دے ناغا مکانو شکا وی دا اللہ دا بعلمی
قدیم ایمان کو چدب محبوب پیدا کوما بیا بیدان سردن مکوما چه سنگ شاند چدا چی وزر شاند جور کن سبحان اللہ چه سمر دیکھ اشاره چدا سی سیدم ولا خشتا سبحان اللہ یا رب عرف ہوا ایسر ولان فرشتستا پیغمبرستا سواد محبوب علیہ السلام نبول فریق دلے والا اعصر ما کی دفن کوئینا نبق محبوب نبی دفن کو فرچاس پر دفن بے مو مصر دفن سبحان اللہ دفن سبب دے نبی فرمائی زما جندم رحمت دے و زما وفات دے زما رحمت زکا دے کہ زما اللہ زما لیمت کا مزشت پا گناہ بانا وردہ مزشت نشتا پا کہ وجود ما نظر رحمت ما آج اس پیغمبر کی فرمائی کہ کم جے رحمت یا جلق دیتا سبحان اللہ یودن نبی علیہ الصلوۃ والسلام عائشی کمرہ کے ناس تو نہ کہا نہ باہر ہوا تو نوریا سے صحیح تھا چولا کے دل کا پجڑا رنگ کی تغنیو واپس عائشی کے جب وہ قربان ولی دار چرن گئی ولی دار سنلے جب رہا لینا عائشی چیزی دیو لگ تگور بارو دخدای نا یری زما دا چون لگ دا پا قومون را اگئی بری دین پا باران شی اگئی نبا کان لوری دا اگا خلق بیت بار اسے نسی دما قومت بانے اللہ دا فیسلو یا نبی اے اسلام دا ظہور دے کملے تے نے تے کہ جبریل امین دا سالوں ضرور سے اللہ کا فرمائی ما کان اللہ لیعذبہ وانت فیہ محبوبا جب استا امت کا پکا نہیں بول سے دبا کے سبحان یا دا دلیل ہے کہ عورت کا قیامت تمام نبیان نہیں ہوتا رحمتین اغم رحمتین تمام اتیانی والا تمام اولیانی والا خطول بوئی نفسی نفسی خدای مون تخیر خدای مون تخیر اخدای مون تخیر سب فرمائی لیمان جنگل کلیو نم را نشتر چعبان شنگل اس روپ کی شوئے رہے تھے اس تاکتا آگا محطہ سے خبر تفسیر امال وی ویاب اللہ قفل وی او یاب جبریل امین وی چل اللہ الواحد القہار ننگا قہار با چہیدہ قہار کے مانا سوکم قد غالب دشت دے پادشاہ غالب دچا باچا اسلام یا رفت محبوب علیہ السلام نے راہ کا رسید او دار سلام سلطہ دو گئے ندعا اللہ وقام ففضل کر اگر قام ہر پیغمبر رحمت دے خوشادر گھنگی اگر تم کھو مشی گوار کھولی دا نبی رحمت دا سمی دا نبی خادر دے چلا تا عقل دے ذرا کام بکر